زمونږ په کلي کې یو دانه ښځه ده، بې سواده ده، ځکه چې ماشومان تربیه کېږي له مور نه تربیه کېږي، له چا نه تربیه کېږي؟ اوله تربیه له موره ده. هغه بیا باسواده وي نو بیا خو بیخي ښه ده، او که بې سواده وي نو لاړ ته باس له جامې ته خراب راندې شو. نو زمونږ په کلي کې ښځه وه، له ماشومان بې سواده وه، ماشومان بیا هغه راغلل، یو ایران ته تې تښتېدلی زمانې، او کله یو پوډري شوی ده، غلاوې تې کوي، درد سر دې دی ده، د جامې بار دوش شو، چېرې چې غلاوې کړې دې ته هغه راځي چې زوی دې غلاوې کړي، او داسې ده، او داسې ده، او داسې ده، دې سره مشکلات